امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او شاګرد بل دویم امام محمد چې وفات شو چا په خوب کې ولید وی امام محمد وی الله د سره سوکړل وی کله چې الله ته ور مخامخ شو مر پیدم چې الله ته ما سره سکه واقعي ګور ډیره ګرانه خبره ده نو حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څومره لوی سړی دی په رمضان کې به یو ختم په تراوو کې کو او د تراوو نه پس به په نفلو درېد نو تر پېشمني پورې به په 2 رکعاتو کې 2 ځله قرآن شریف ختمو دومره لوی سړی لیکن بیبي یې وایي چې تهجد نه به فارغ شو نو په تحیه به کېناسته او الله ته به په ژړا شو یا الله ته به ما سره څه الله زه خو تشه زولی یم ما سره خو اسم نشته او ډېر کاره ته به یې د خپله ږیره دقسې ونیوله یا الله ابو حنیفه سپین ږیرې دی الله دقه سپینې ږیرې لحاظ مې الله وکړه ګوره د دې سپینو ډکو نه بغیر پروردګاره ما سره اسم نشته امام صاحب وایي د لکونو حدیثو حافظ وایي د لکونو مسائلو استاذ وایي الله ګورې تشه زولی یم اسم نشته نو واقعي د خدای دربار کې زمونږ د اعمالو که خدای رحم وکړي او انشاءالله کوي به چې مونږ الله مؤمنان پیدا کړي او په جب هم د الله نوم او د پیغمبر نوم چلیږي نو انشاءالله چې الله به مزید کرم هم کوي که خیر امید لرئ نو یریدم چې ته به راسره څه کوې وی الله رانږدې کړم وی ما ته وایي چې مه یریږه ګورې دا نکته ډېره قابل غور ده مه یریږه په دنیا کې مې ستا سینه د خپل کتاب او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کړې وه او کومه سینه چې د خپل کتاب او د خپل محبوب پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کم هغه سینه د جهنم د اور نه نه ډکم ولې دلیل درته ویم که علم نور دی رڼا ده قرآن هم وایي او پیغمبر او د جهنم اور ظلمت تیاره ده تیاره علم داسې رڼا ده چې بل ته لار ښیي داسې قیمتي رڼا ده او د جهنم اور حضور پاک وایي سودا مظلمه تک تور دی نو تیاره او رڼا دواړه نه یو ځای کېږي وی ما دې تپوس وکړو چې امام ابو یوسف څه شو وی په بره مرتبه کې دی بیا مې تپوس وکړو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څه شو وی د هغه خو تپوس مه کوه په اوچتو مرتبو کې ناست دی نو علما چې د الله د کتاب خدمت کوي او د الله د پیغمبر د کتاب خدمت کوي چې خدای دوی له رتبه ورنه کړي د دوی قدر ونه کړي د چا به کوي د الله د کتاب خادمان دي خلکو ته ښکلې عقیده دا خشته ښکلې عقیده چې زمونږ ده چې الله یو دی او آخرت منو فرشتې منو کتابونه منو دا عقیدې تاسو ته چا ښولې دي عالمان که ته وایې ما ته پلار ښولې ده نو پلار به یې د مولا نه زده کړي او که ته وایې د جومات استاذ ښولې ده نو عالم به او که عالم نه د عالم نه به یې زده کړي ولې دا خو د قرآن او د حدیث خبرې دي په دې خو بغیر د عالم نه بل څوک نه پوهېږي دا حلال او حرام دا مونږ ته چا ښولې دي عالمانو دا ښکلې مونځ چې مونږ کوو دا چا ښولې دي عالمان او که ته وایې دا ما د تبلیغ والا ورونو ښولې دي بېشک مونږ یې انکار نه کوو لوی خدمت کوي لوی خدمت کوي خو هغې کې علما د هغې ته عالمانو ښودلی او که ته وایې چې دا خو ما ته د پلانکي پیر صاحب ښولې دي انکار نه کوو دا هم لوی خدمت دی لیکن هغه د چا نه زده کړي دي علماو نه زه ورپسې دا په مدرسو کې ښودلې شوي دي دا خشته د حضور پاک اخلاق دا درته څوک ښیي دا درته عالمان ښیي د بدقسمتۍ نه مونږ د اغیارو اثر اخیستی دی خفه کېږي ما د اغیارو د کافرانو اثر هم اخیستی د کافرو یو زمانه کې دا سوچو هغې خو ستا دین ختموي کوشش کوي چې اسلام ختم کړي نه یو زمانه کې دا سوچو چې ملا هم مړ کړه او قرآن شریفونه هم ختم کړه دې سوچو نو په یو ورځ باندې 14 لکه قرآن شریفونه وسوځول ختم یې کړل راغونډ یې کړل تیلې وله ورته کړه دریاب ته یې وغورځول چې زه قرآن ختم کړه خپله به هر څه ختم شي او 14,000 علماء کرام یې په یو ورځ شهیدان کړي تاریخ گواه دی مشهور انګریز مسټر تامسن هغه انګریزي کتاب ټرانسلیشن اردو کې شوی دی وی ګورئ هغه لیکي د کلکتې او د دهلي
او د بمبې په منځ کې مې داسې اونه ونه لیدله چې یو عالم هغې پورې بربند اویزان نو پانسي شوی او دهلي کې یو جومات ته ننوتم د سوې غوښې بین را باندې ولګېد د سوې غوښې وی مې چې دا سوې غوښه کوم ده زه خو مورخ هم تاریخدان ګرځېدم وی اور یې بل کړی دی او د علماو نه جامې ایستې دی او بربند یې ورغورځی علم یې ختم نه کړ قرآن یې ختم نه قرآن شریف باسو دی خو د ملا د سینې نه نه چیز دی د حافظ د سینې نه نه چیز دی اوس یې څه سوچ دی اوسنی سوچ امریکې او د هغوی د اتحادیانو اوس وی راشه دا مدرسې هم بدنامې کا او دا مولا او طالب هم بدنام کا نو چې مدرسې بدنام شي د خلکو اعتماد به پې ختم شي او چې عالمان او طلبا بدنام شي نو د خلکو اعتماد به ختم شي دین به پرېږدي ځکه علم او شریعت خو دا خلک ممتخه لیکن دا الله فضل دی دا منصوبې هم نه کامیابېږي د 9/11 نه مخکې د امریکې کوم وار چې مدرسې څومره دي اوس څومره دي وایه ډېرې دي که نه دي مخکې حافظان څومره اوس څومره دي زمونږ په کلي کې صرف یو حافظ و قسم دی که زه اوس په خپل کلي کې حافظان شمېرلی شم مخکې چې د یو عالم دوه به و اب هم د باجوړ او د دیر او د مومند جنسۍ او زمونږ د خپل علاقې ډېر زیات کم و راشه اوس په هر کلي کې دومره عالمان دي چې د حد نه د ایمان مثال د مضبوط سپرنګ دی سپرنګ چې څومره دباوی دا نور اوچتېږي دین نشي ختمولی قرآن وایي نشي ختمولی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون کمبخته قرآن وایي الله وایي پیغمبر وایي نشي ختمولی قیامته پورې به علما وي پیغمبر وایي نشي ختم څه به مړه کې خو ډول نشي ختم نو مدرسې د دین چاونی دي د دین مرکزونه دي زما ورونو د قرآن او د احادیثو خدمت کېږي او عالمان پکې جوړېږي مشهور امام د امام مالک رحمت الله علیه لوی امام په مسجد نبوي کې به د حدیثو درس کو کم ته چې ریاض الجنت وایي یو سړی دې درس ته ناست دی په زرګونو خلک ناست دی یو سړی راغی د خلکو په دې اوږو په دې سټونو یې قدمونه واخېستل نه امام مالک ته راغی وی صاحب دا درس یې بند کړه درس یې پې بند وی را پاسه ور پاسې وی را تر غاړه زه ور تر غاړه وی دا تندې دې ښکلو مې ښکل امام مالک ورته ویل که څه چل شوی په تلوار راغلې د خلکو په اوږو دې قدمونه واخېستل غلطي دې ته وکړه زه درس دې را باندې د حدیثو بند کړه دا بیا بیادبي او ده دې را تر غاړه باسلم او په تندې دې ښکل کړم څه چل شوی وی صاحب دا مې یو حرس وکړ بېګا مې یو خوب لیدلی حضور پاک مې په خوب کې ولید او ملګري ورسره دی مسجد نبوي ته راغی وی فورا یې تپوس کو چې امام مالک ابن انس امام وی صاحب هغه د ستا په ګدی ناست دی درس کې وی اواز کې ورته وی تا ته چا اواز کړی وی دا اولی ترعد فرایسو که دا اولی د رپېدل د یارې نه وی حضور پاک ځان ته را تر غاړه باسلې چې مه یارېږه دنیا کې مې ستا سینه د خپل کتاب او د خپل پیغمبر و چې ونه یارېږې ګورې او په دې تندې ښکل کړی وی زه راویښ شوم وی مې چې خدایه کله به د امام مالک دغه سینې له ځان ورسوم چې بېګا حضور پاک به پورې خپله سینه مبارکه مګر او دغې تندي له به خپلې شونډې کله ورسوم چې بېګا د دواړو جهانو د سردار مبارکې شونډې او لاړې پې پرتې بل څوک رانه مخکې نه شي وی دا حرس مې زه کوم یو بل سړی دې ځان ته نبي علیه السلام را تر غاړه باسي هغه ته پته ده چې زما میشن دی خوری زما د احادیثو خدمت دی کوي زه چې څه مقصد له الله را لېږل یم هغه مقصد د علماو طالبان پوره کوي هغه مقصد د علماو حافظان پوره کوي ایرونو غلطۍ به خامخا کېږي لکه خلک زمونږ سوچ منفي دی مثبت نه دی خلک مولیانو کې نکتې راوباسي دا نکته چا دعوه کړی چې مونږ د ګناه نه پاک یو خو د دې معاشرې خټې نه مونږ پیدا یو